بسم الله الرحمن الرحيم حافظ مجالس منعوي دي هو يقينا دا كم كلام چه بل كلام مثل نشتره دا كم قرآن كريم چه دا رب ذو الجلال كلام ده او كتاب ده دا عالي كتاب سامنا ميلاني دي نو داسې دنیا کې چې څومره محافل او مجالس جوړېږي کم مجلس او کم محفل نسبت چې له قرآن سره دی د هغې مجلس او د هغې محفل په شانې په ثواب کې او په اجر کې او په خوشحالۍ کې د داسې مجالس استاني پر مجلس نمیدامېږي ځکه د دې تړون او د دې نسبت د قرآن عظیم الشان سره دی وعظمو سامعینو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يو حديث مبارك ده امام الطبراني رحمه الله فمعجم صغير كده حديث ذكر كده نبي عليه الصلاة والسلام اشار فرمائي چدا سے حال کے سبا عالما او متعلما چيا او خادما يا د عالم او د دي متعلم خادم د دي خدمت کوونکی او دا حدیث علما کرام په مختلف الفاظ باندې وایي خو چې امام طبراني چې کوم راسته په دې الفاظ باندې چې او مستمعا يا با عالم يا متعلم يا د دي خدمت کوونکی يا بدبينا اوريدوك ولا تكون الخامس او بنزم بنجوري چن عالمي ندبي زكرك ندبي خدمتك ندبي خبري اوري او بنزم جوشي بطوه لك نبي عليه الصلاة والسلام اشار فرمائي مره جاب حالات شي دا طلباو دا خدمت بارك لتا دا امام ابو حنيفة رحمه الله دا يوشاگر چ شاګرد خاص د امام سید دی امام محمد رحمه الله نامه را دا یو مختصر خبره ستاسو وړاندې راځم علامه اسماعیل حقی رحمه الله تفسیر او بیان کی ذکر کړی وی یو طالب علم دی دا طالب علم شو دی د امام سید شاګرد دی امام احمد شیبانی رحمه الله علیه دغه مالدار سره یو پلان د زمانه سردار او هغه انسان باندې هر څه حالات راځي یو وخت داسې راغې د مدرسې روان دي تګې شوی بازار کې یو ګاډي باندې شربت کاډي لګولې نو شربت خرسي او د هغه زمانه مطابق امام محمد دا وخت طالب علم دی راغی دې گاڑی والا ته وی اے صاحبا وی صاحبا دا سی مهربانی وکړه چې ما یو ګلاس شربت راکا او قیمت را سره نشته دا وی بدله کې رضا تعالی یو مسله وایم دیو ته وی دا گاڑی والا چې نا په مسایل باندې چاته ګلاس شربت نور کوم که قیمت د سړی را کوي رضا معزز سامعینو یو وخت بیا راځي هم دغه عالم دی هم دغه ګاډۍ والا دی د یوې مسالې ضرورت ورته راځي دا دې وخت او دا دې زمانې دا دې علاقې په علماو باندې ګرځي چاره دا دې مسالې جواب نه ورځي دا د مسلک حنفی خصوصیت دی چې په حنابو کې داسې وقف او نور علماء کرام موجود دي الحمدلله یو مشکل نه مشکله مسلې خو چې هغې ته راشي هغې وته حل کوي مسله کې
محمد رحمه الله تعالى امام محمد رحمه الله تعالى عليه ولا مصلحه لك اقسم سلوى چونكي دوام الاحتساب فبنا بعد وما علي الا البلاغ.